پکار دی چې مونږ به بریکټس انسټال کړو. بریکټس به تا ته دې درکړي او ته ځان سره انسټال کړي. هغې دپاره بریکټس چې مونږ یوز کوو نو هغې دپاره مونږ اول یو نیو فولډر جوړ کړو. د دې هر څه نیم کېدی شي رینډم ورته ما ولیکو خو د دې هر څه نیم کېدی شي. اول به دا فولډر جوړ کړو. خو اول یاد ساته چې لکه HTML چې کوم فایل یا چې کوم مونږ ویب پیج جوړو هغه مونږ نوټ پیډ کې جوړولی شو. سمپل ټیکسټ دی خو سټایلینګ وغیره دپاره بیا مونږ لکه ټیګز وغیره یوز کوو. مونږ اوس وایو صحیح شو. لکه په دې باندې رایټ کلیک کوم اوپن ایز براکټ پروجیکټ مونږ به دا اوپن شي. نو دا براکټس به لوډ کړي. جس براکټس لوډ شو نو اوس به مونږ دې کې دا کار کوو چې لیفټ سایډ ته زمونږ دغه ښیي چې کوم فایلز مونږ سره پراته دي رننګ کې دي که نه ورکینګ فایلز اور په فولډر کې دننه چې کوم فایل دي او دې سایډ ته مونږ ته کوډ ښیي رایټ سایډ. نو مونږ به اول دی نیو فایل جوړ چې مونږ کله د HTML کوډینګ کوو هغې دپاره مونږ څه نیم ورکوو چې هر څه نیم ورکوو که نه په تا ډیپینډ کوي. زیاتر انډیکس یې اول ویب پیج او بیا ورته ایکسټینشن ورکړو HTML چې سپیسیفای کوي چې دا HTML ډاکیومنټ دا په ویب براوزر کې به اوپن کړي. نو انټر مې ووایي ښه نو ما څه دا سټارټ شو. نو HTML چې کوم کوډینګ دی د هغې څه رولز غونته دي ته ورته ووایه. نو موږ سره فلحال سټارټینګ کې یو 3 سیزونه یې یو راسره ټیګز څه ته وایي ټیګز HTML ډاکیومنټ ته مینینګ ایډ کوي. که فار ایگزامپل زه دې کې ولیکم که نه this is my first web page زه دې په نه دا لایف پریویو که دا ګوګل کروم دا به کار نه کوي نو بیا فولډر نه دننه نه به اوپن کوي. که ګوګل کروم بیا داسې نه کوي بیا دې په نه ډایرکټ لایف پریویو وشي. ښه نو چې دا لایف پریویو وشي دا به اوس اوپن کېږي. لیکن دن صحیح شو ښه دې کې اوس دننه موږ څه شته this is my first web page. نو HTML داسې کار کوي سمپل ته یو ټیکسټ ولیکي نو دې کې شو کېږي. که زه دې کې لږ ورته سټایلینګ وغیره هم کوم هغه هم ماته شو کېږي. خو چې موږ بیا صحیح یو ویب پیج جوړوو دپاره زموږ څه رولز پکار دي یو قسم له چې HTML ډاکیومنټ له موږ مارک اپ لینګویج له یو قسم له مینینګ ورکړه. نو فرست اف اول مونږ به اول HTML دا سپیسیفای کوي چې دا HTML ډاکیومنټ سټارټ شو او دا چې سیز مونږ په دې ګریټر دین دغه لیس دین براکټس کې ولیکو نو د دې مطلب شو دا ټیګ دی. ټیګ یو قسم له څنګه ته ما وویل مینینګ ایډ کوي که نه. نو دا یو سټارټینګ ټیګ شو یو اینډینګ ټیګ شو. دې کې مونږ ته پته لګي چې دننه به زمونږ HTML ډاکیومنټ دی براوزر ته پته ولګي. نو بیا دې کې دوه پارټس دي یو هیډ دی هیډ ټیګ بل دی باډي ټیګ. په هیډ ټیګ کې موږ سره میټا ډیټا ای باډي کې موږ سره د ویب پیج باډي نو دا موږ ون ټایم یوز کوو دا دواړه ټیګس په خپل براوزر کې اور خامخا به یوز کوو ون ټایم خامخا. نو هیډ ټیګ کې چې ما وویل موږ سره میټا ډیټا وایي چې انفارمیشن اباؤټ انفارمیشن. فار ایگزامپل زما یو ویب پیج دی د دې چې کوم دا بره ټایټل دی دا موږ سره بس څه اډرس دی یا هوسټ اډرس او دغه دی نو د فایل نیم دی. نو که زه چې زما پروپر ټایټل فار ایگزامپل زما فیک بوکي نو زه به ورله ورکړم ټایټل ټیګ کې به زه ولیکم بوک دا سیف کړم دا وکړم ما سره دا فیک بوکي دا موږ سره داسې قسم ډیټا شو کوي. نو دا ټایټل ټیګ هم خامخا خپل ویب پیج کې یوز کوي او یو ټایپ یې یوز کوي زیات نه. دې نه پس چې کوم دی موږ سره نور سامان هم دي कि خو فلحال کم پاتې شي. जी चीटर जी अब बोलो कितना तक पढ़ाया. نو چې کوم دا دغه دی که نه باډي ده باډي کې به دننه موږ سره اوس د ویب پیج باډي نو څنګه ته ما وویل که نه ټیګس چې کوم یو ټیګس سیزونه سپیسیفای کوي. ټیګس کې موږ هیډینګز لیکلی شو پیراګراف لیکلی شو چې براوزر ته پته لګي چې داسې دي. نو که ما سره اوس اول هیډینګ وي زه اوس H1 لیکم څه مطلب شو I am heading چې
چې زه اوس کله براوزر ته اوپن کړم دا ریلوډ کړم دې کې وسې آی ایم هیډینګ د دې خپل پیډینګ دی پیډینګ نه سوري خپل فونټ سایز دی بولډ دی او دا که شانته لګ یو فارمیټ دی چې موږ H1 سپیسیفای کوم دا یو هیډینګ وان شو بیا دې کړم پی مطلب پیراګراف دی آی ایم پیراګراف چې اوس کله دا وګورم د پیراګراف خپل وړوکی رایټینګ دی که نه دا پیراګراف سپیسیفای کوي دا موږ سره ټیګز دي H1 P1 دا HTML هم ټیګ دی دا هم ټیګ دی بوډي هم ټیګ خو دې کې موږ سره نو بدل ټایپ ټیګز دي هغې ته وایي چې لکه هغه سیلف کلوزینګ ټیګ وي هغې دپاره دا اینډینګ ټیګ نه وي پکار څنګه موږ دا سلیش والا ټیګ ایږدو داسې ټیګ والا نه وي پکار هغې ته سیلف کلوزینګ ټیګ وایي نو هغه موږ سره بلا شي خپل سره موږ یو HR مطلب دی هوریزنټلی دا موږ سره یو لاین په براوزر کې شو دا اوس موږ دی په لاین که زه اوس غواړم چې لکه دا پیراګراف چې کوم دی دا لږ لاندې راشي زه دپاره به زه BR ټیګ یوز کوم هغې ته وایي بریک لاین ټیګ دا پکې سپیس راولي HTML براوزر کې څه داسې کار دی که نه چې زه اوس داسې آی ایم پیراګراف I am second line دا ماته په second line کې شو کېږي دا ولې ځکه چې HTML دا سیزونه ریټرنز نه رجسټر کوي دې لپاره موږ بیا BR دا اوس موږ سره راغلي نو دا سیلف کلوزینګ ټیګز دي HR BR وغیره هیډینګ او پیراګراف موږ سره دې لپاره موږ اینډینګ ټیګ لګو خو چې اوس دا پوره ټیګ دی ما سره که نه پی والا په دې کې چې دننه داسې وي تا ټول ما سره دې ته ټول ته الیمنټ وي چې رایوځای کړي دا اوس پی الیمنټ شو ما سره دې کې دننه ما سره دا کوډ دی که نه زه به دې ته پی الیمنټ وایم که زه صرف دې ته ګورم زه به څه دا د پی او کلوزینګ ټیګ دی نو دا پی اوپنینګ ټیګ دی ښه دې نه پس چې کوم دی مونږ به څه وکړو بس نور کوم ښه صحیح ده نو اوس به مونږ داسې کار وکړو چې دا خو ټیکسټ مونږ یې CSS HTML کې دننه سټایل انلاین سټایلینګ نه ټیکسټ کې دننه چې کوم سټایلینګ کېږي بیک ګراوند کې صحیح شو هغې ته انلاین CSS وایي کوم ده ته صحیح شو نو اول مونږ به یو ایمیج ایډ کړو که نه لکه ټیکسټ هم ایډ کړو اوس مونږ ایمیج ایډ ایمیج ایډ کولو لپاره مونږ ته ټیګ دی خو دا سیلف کلوزینګ ټیګ نه دی څه مطلب دی چې دا دې لپاره کلوزینګ ټیګ په موږ استعمالېږي نه به استعمالېږي دا قشان اوس ما څه IMG شو نو ما څه خو به ایمیج چېرته لکه هوا نه راځي نو زه به داسې کار کوم چې اول به یو ایمیج راواخلم دې ورته تاسو دغه هم جوړولی شي که نه CV وغیره په دې باندې هغه هم پرې جوړېږي بلکل فلحال ما دې رینډم کې یو فولډر جوړ کړو IMG پای کې دننه ما یو دوه ایمیجز دا پیسټ کړل نو اوس زه داسې کار کوم که چې دا ایمیجز انکلوډ کوم د هغې به زه ایډرس ورکوم ایډرس دپاره په دې ایمیج دپاره موږ سورس ورډ سورس کیورډ مطلب دا دی چې لکه د ایمیج سورس به کوم څه ټرافیک کوي دا زه آنلاین هم انکلوډ کولی شم अरे आपको कोड कथन पड़ी तो चार कम आ जाए तो पेपर सर्वर इंस्टॉल किया वेब इंस्टॉल किया वीडियो बता दो वीडियो तो क्या करोगे क्या करोगे नेट नजर को सब सर्च करना YouTube वाले वाला लग गया तरीका तो वो और ट्राई होके सक्सेसफुल image include کول لپاره مونږه image tag به یوز کوو وایي که بیا سورس src ما سه image په دې فولډر کې سیو کړو نو زه به image img/capture.png په دې کې یو دوه پراپرټیز دي چې ډېر ضروري دي یاد ساتل د image لپاره دی height او width نو height د height به مونږه pixels کې ورکړو about 200 pixels width به زه ورکړم دا 400 ورکړي خو زه باسې داسې 100 دا ډېر زیات وړوکی رالو خو ایمیج پکې رالو که دا اوس لږ غټ کړم نه ما څه لږ داسې راول دا هم زما ویټ صحیح شو ده ویټ به ولله 800
دا سوال موږ ایمیج لا هایټ او ویډت هم سیټ کولی شو دا ایمیج ټیکسټ ویډ ته لګ دا ویډت ته ما لري کوم دا په اتوماتیکلی به سیټ شي سیټ کړئ که ویډت ته ما لري کو نو به اسپیکټ ریشو کې بالکل برابر راشي هایټ سره که زه هایټ کوم ویډت به هم کمیږي خو چې هایټ سبا کوم ویډت به هم سبا کېږي په اسپیکټ ریشو کې چې کوم کې دا صحیح وو ښه نو دې نه پس به ته څه وکړم ایمیج شو اوس به ته لیسټ وکړم لیسټ ډېر ضروري او ښکلی شی دی دغه کې لیسټ کې په دې کې داسې چې UL د لیست لپاره استعمالوي انورډرډ لیسټ او دا دغه خو تاسو کتلی که نه ایم ایس ورډ کې چې مونږ هغه بولټس اون کړو هغه لیسټس یا په دې کې چې مونږ هغه شانتې بولټس اون کوو په څه باندې مونږ به یې دپاره یو لیسټ جوړو لیسټ دپاره چې کوم ټیګ دی هغه دی UL نو لیسټ کې اول دا چې لکه دوه ټایپ لیسټس دي یو دی انورډرډ لیسټ بل دی اورډرډ لیسټ unordered list نه موږ ته نوم نه پته لګي چې دای وسه لاجیکل سیکوینس نه چې unordered دی نو بیا ډاټس کې بولټس کې موږ څه شو کیږي او که ordered یا بیا نمبرز کې شو کیږي نو هغه د لپاره OL دی او موږ څه چک کوو نو فلحال موږ UL یوز کوو UL د لپاره کلوزینګ ټیګ دی OL order د لپاره استعمال او UL unordered لپاره نو په دې کې چې موږ کله لیست آیټمز یک لکه هغه دغه راغلی یو آیټم یو لیفت او بولټي که نه څه موږ څه مینشن کوو نو په دې کې فار ایگزامپل څه ورکړم LI هارس LI مطلب LI لیست آیټم از دې پورا سپیلنګ نشي لیکلی لیست نه بس دا ټیګز دي داسې ډیفاین شوي که نه ویب براوزر کې اور دې کې زه څه ورکړم سلمان نو که زه اوس چې دا وګورم لاندې راشم ما څه حارس و سلمان نه یم مخکې سیکوینس کې اول حارس و بیا سلمان نو دې شان موږ سره صحیح لیست جوړ شو اور که دا چېرته زه OL کړم دا به ordered list نو څه به کېږي ستا سیکوینس نه 1 2 3 ته 1 2 3 دا لکه لاجیکل سیکوینس دا مطلب 1 2 3 اصل اور U کې L کې به ډاټډ وي او OL کې به بیا 1 2 3 OL کې 1 2 3 سیکوینس سیریز به دا صرف دا دوه دغه دي که دې کې نور هم شته دې کې بل شته ډسکرپشن خو هغه لږ هغه بعد نشي هغه لږ نه تاسو کوم شته پکې ډسکرپشن پکې شته نو زه اوس دې کې بیا ورکړم ساکې ښه ته ځې فواز نو بس ما سره دې کې ساکې په فواد هم شو نو ما سره دا 1 2 3 4 خپله نمبرینګ کېږي دا اوس چې ته UL کوم دې کې دا ریډ ولې شو کېږي یو ټیم دا پکې څه ایرر سپیسیفای کوي کوم چې دا دغه کوم دی وایي چې لکه دې خبره چې ته ټیګ دی هغه کلوز شوی نه دی دا بیا ما ته بیا ایرر راکړي او دې سره خو پروګرامینګ سره دغه غلطي دغه خو نه کېږي کله چې موږ داسې جوړو ویب ډیولپمنټ نه لکه دا یو قسم له ما ته براوزر به ما ته شو کوي هم کېدای شي ما ته لکه ایرر فکس هم کړي خو زیاتره داسې چې لکه زما براوزر به خراب شي اوس فار ایگزامپل زه اوس یو ټیګ یوز کوم په ټیکسټ کې یو ټیګ دی بي هغه ټیکسټ بولډ کوي خو د دې دا کلوزینګ ما نه هیر شوی دی زه دا سیف کړم که نه ما ته دې په شو کوي ریډ شته زه دا براوزر ته راشم دا ریلوډ کړم ملکه دا خو دې بیا پیراګراف دی ما خو صرف پیراګراف بولډ وغوښتو دا خو نه لاندې مل څه ما ته بولډ شو دا ولې ځکه چې دا ما دې خوا ټیګ کلوز کړی دی نو داسې قسم ایرر ورکوي که داسې به نه وي چې غټ پټ ساینټکس ایرر چې لکه ایف او ایلس هغه په پروګرامینګ کې دا لږ رولز د دې لږ دغه دي لوز دي انورډرډ لیست دی اصل که دا عمر دې کې دا پیراګراف غټ خونه به څنګه مطلب منځ لاین کې چې پیراګراف غټ نو هغې لپاره سټایلینګز دي هغه درته اوس وکړم بیا به شي بیا هغه CSS کې هغه CSS کې بیا دا HTML کمپلیټ کړو صحیح نو په دې کې درته اول اینکر ټیګ وکړم که نه دومره کافي دي دا نن ډېر دی صحیح